د ادب او فرهنګ قدرمنو مینوالو، خوشحال خان خټک زموږ د هیواد په ادبي او فرهنګي ډګر کې او په تیره بیا د پښتو ژبې او ادب نامتو پیاوړی وتلی او غښتلی لیکوال، پوخ او نوښتګر شاعر، د تورې او میړانې نومیالی اتل، د کلک او ټینګ عزم، لوړ همت، د تقوا، لوړتیا او پوهنې ځلانده او روښانه ستوری او د اوچت قلم خاوند شخصیت و. د ده علمي، ادبي، فرهنګي او ملي شخصیت نه یوازې په لره او بره پښتونخوا او افغاني سیمو کې محدود نه دی پاتې شوی، بلکې په نړۍ کې د لویو پوهانو او پوهنیزو مرکزونو لخوا د یو علمي، ادبي، تاریخي او سیاسي مشر په توګه ستایلی او منلی شوی دی. په هیواد کې دننه او بهر سترو لیکوالو، ادیبانو او څیړونکو د ده د ژوند علمي، ملي، ادبي او فرهنګي سټې او آثارو په اړه ډېرې زیاتې علمي لیکنې او څیړنې کړي دي. د نړۍ ډېرو نامتو پوهانو د ده ګټور او اغیزمن آثار لوستلي او ژباړلي دي. خوشحال خان خټک د هیواد د یو لوی شاعر، ستر متفکر او نومیالي سټې په توګه تل د خپل هیواد، ولس، آزادۍ، د پښتنو د یووالي، افغاني اتحاد او اتفاق، د تورې او میړانې سره ژوره مینه درلوده او د انسانیت او انساني کرامت درناوی یې کاوه. ده په خپلو اشعارو او آثارو کې د انسان او انسانیت ننګ او غیرت، وطني او ملي مینې او انقلابي احساساتو، اخلاقي عواطفو په تړاو خپل ژور خیالونه، پیغامونه، تصورات او افکار په ډیر عالي او ظریفانه بڼه انځور کړي دي او تل یې هڅه کړې چې هیوادوال یې اوسا، بسیا، آباد، آزاد او سرلوړی ژوند ولري. لنډه دا چې د ده په اشعارو، ګټورو آثارو کې تصوفي او اخلاقي افکار، عشقي، حماسي، ټولنیز، فلسفي انځورونه او ژور خیالونه، سپېڅلي وطني او ملي احساسات او ولولې، د هر چا په ذوق برابر مطالب په ډیره ساده، سلیسه، روانه، خوږه او اغیزمنه ژبه بیان شوي. ما د خوشحال خان خټک یو خوندور او په زړه پورې شعر انتخاب او دکلمه کړی دی. تاسو درنو مینوالو ته یې ډالۍ کوم. څو ګلرنګه څیرې راغلې په جهان، څو ګلرنګه څیرې راغلې په جهان، بیا فنا شوې لکه ګل د ګلستان. یو رمق دی راته پاتې په فراق کې، یو رمق دی راته پاتې په فراق کې، چې په مرګ له ما جدا شول ښه یاران. که د زړه سترګې دې شته ننداره وکړه، که د زړه سترګې دې شته ننداره وکړه، په وصال کې مهیا ګڼه هجران. د هغه بقا فنا ده، بقا نه ده، د هغه بقا فنا ده، بقا نه ده، چې تبدیل یې په دنیا شي هر زمان. دا څه تورې خاورې نه دي چې پرې درومې، دا څه تورې خاورې نه دي چې پرې درومې، خاورې شوي ښکلې جونه دي ځوانان. چې رایاد شي ښه یاران وګور ته تللي، چې رایاد شي ښه یاران وګور ته تللي، تل په ماوي د غمونو ګڼ باران. همګي تر مځکې لاندې شول خوشاله، همګي تر مځکې لاندې شول خوشاله، اوس د مځکې په مخ نشته رازداران، اوس د مځکې په مخ نشته رازداران.